پلار د الله د لور تحفه ده، پلار د ژوندوني وسر بیان ده، پلار د ګلونو ګلدسته ده، پلار د غمونو نغمه ده. درته په سوال وایم د پلار وکړه قدرونه، رب پیدا کړی بے مثال دے، ہر یو الفاظ تو کمال دے. رب پیدا کړی بے مثال دے، ہر یو الفاظ تو کمال دے. استغفر امید للکا غر پچک ورزینا، د پلار مقام څنګه بیان کړم، څنګه لفظونه او ایزان کړم، لفظ د قربان کد ایمان کړم، پلار د عمر هر ارمان کړم، پلار د بچینا تمام عمر سره وینا. پلارا زما زما جانان یې، زما سکون او زما ځان یې، زما د هر لفظ ګمان یې، زما سپرلی زما خزان یې. ما دې په هر ځای کړي دي تل خدمتونه، ربا زمانه دی جدا کړو، ولی دې زړه مین زما کړو، په غم اخته دې غم زما کړو، ولی دې پلار نه جدا کړو. اوس پات مینې محفل چا سره کړم، بی پلارا ژوند لکه زندان دے، یتیم بچی د زړه یوران دے، د پلار جان مینا ارمان دے، د زکا خوار غریب روان دے. گریوان شلیدلی بسرخا وری بادوینا، د قسمت کار خزما ګورا، هم شو بی بلالا و بی مورا، په بل وطن شوم مجبورا، د زیانتان غم شلو نورا. چرته بستا په ژوند کې را شي بهارونه، څوک چې یتیم شي ژوند یې خوار شي، او د خپل کور کلی بیزار شي، په بل وطن د چا نوکار شي، زړه یې پرهار شي. بل څوک یې نه وي په بازار خر ټولوینا، خدایه یې څوک بې پلاره ما کړې، په کلي کور بېزاره ما کړې، هېڅوک د ورور محتاج ما کړې، بې موره خور بې پلاره ما کړې. ژوندون بیا ګران شي رباته وکړي رحمونه، د نصیحت واورئ زمانه، د مور پلار قدر وکړئ خانه، مازې به وکړئ ښه بېشانه، دعا ترې واخله زیانه دانه. دنیا فاني ده بیا به وکړي ارمانونه، ستایل یې ګران دي خو ستایل یې غواړم، او د پلار مینه دا لیکل یې غواړم،
رب ګرځولې مجازي خدای دې زما هو بس دغه هیلا ویل غواړم رب پیدا کړې بے مثال مقدر رشتہ زید زړه کور کې ساتل غواړم زیان دان مقامنم چې به حدا ډیر دې زړه مجبور یم کول او کول غواړم د مرد خپل دې جنات د بلار جان بنا خو رحمت دا نصیحت می حقیقت د بلار جان بنا خو رحمت تمور بلار وکړای به حساب خدمتونه افسوس په وکړای وخت بتیر وی د بلار یادونه بیا ډیر وی خواږه خبرې پاتې وی د مور بلار غم بدر چپیر وی خو بیا بنوي به حساب ثوابونه